الیکشن مبارک خو جی دا دغه کوګ ان شاء الله چې مونږ امید لسته پټه نه چي دین او مونږ نامو د امیدوار او وختور خل مونږ سره چي دین او د تحصیل چیرمن د پاره چي دین هغه نامو چي وي ان شاء الله څنګه چې د پټه د پاره مونږ مخکې محلي ځله کولې مونږ تر دې خدمت هم کړې دي او زه په دورې جنرل سیکرټری د ایم پی د ویلج کونسل نمبر 2 څخه خدمات انجامو پدې باندې نو دا دغه چې څنګه ځان نام کمپاین کو دا سي علم کو ان شاء الله چې دنو په باریک شدید سره ان شاء الله موږ وختو کار کوي کومه نه پاس کړه دلته جی یو ملکی حالات دا سې دي چې دی وخت کې زیات تر زمونږ حلقه چې دنو پی کې 51 چې دنو هغه زمونږ د ایم پی ایس ایف چې دنو هغه چونکې د ګړي کې پورا دي او زمونږ د معیار چې غټ کلی دي نو دی وخت کې موږ ته چې دنو غټ مشکلات پدې کلی کې هر قسم د ګیس د بیجلی او د لارو کوڅو د کارونو چې دنو موږ ترافیک دي او اکثریت ایسا چندن آغا محروم را دو زکر چندن کمپین رو کنو کم جی دا امیر حیدر خان بود دی بٹیم که چندن آغا کم ترکیاتی کرنو شو دا غیب و نسبت لسم ایسا نرشوی جی نکاسی صورت حال جی چه کالا زیلی نازم حمایت اللہ مایار دل تا چندن آغا مدی ڈسٹرک کی چندن نازم دا آغا پیر اغاٹا مرسل دیکلی سے رکڑے ہو چندن دا نکاسی را پارا چندن آغا یو سسٹم چندن کڑے ہو جدر تا او دا غی نه پاس یو بل چې دنو یو سکیم دی غم چې دنو سره دې ته چې دنو پاتې دي چې کلم د ان پی حکومت راغ ان شاء الله او بیا سر تر ځای مونږ ته وجی پړنګ سمسې نه چون کې مونږه زمون پټی چې دا عوامي نشتر پټی دا د عوام پټی دا او دا خدمتگار دي د قوم د وطن د علاقې نو مخ کې مونږ خدمات کړی دي او مونږ ان شاء الله په دې باندې تجربه لرو چې هر قسم وسایل مونږ ته لږ ملو شو ان شاء الله مونږ بچی دنو باندې ډیر زیات تر کوم سر تر ځای تاسو مونږه خو بس علی بہادر خان خو زمنگا گاونڈی ریا اور اخلاقی خدمت کیا دا دینه مخکې خدمت کړې دي او بیا هم کوي مونږ ته امید لرو چې ان شاء الله دې زمونږه خو ورغور خدمت وکړي علی مادر خان دا ویلو بلدار چې د نور مبارک وسوکو ان شاء الله زمونږه محلې زمونږه ورور سره به پټي نور په ګوته نه پټي هر چاته د دینه مخکې معلوم دي او د ته مال اثر ویلی مو خو زتا سره له دا خبره د حکومت کړه حضور په کې داري ویجه نو کوم نه نه د سیاسي جن کې دومره لا نه کوم او تاس نه نور ور وایي نه بد سره مړ نه تړل خو دا زمونږ سره په دې الیکشنو کې وزن به لږ یا شوی دی ډیټیل کې به نزو دونه نه نشتا خو له کده غړې د مونږه بختور به یوس مرګره شوی نو ما خو دې ته زو بختور به ته دا خبره نه کوم غوځو سره دا خبره چې مونږ مخکم چې شوی دی خو شوی دی خو بیا په غټ الیکشن کې چې امیر فرزان خان سم وکړ چې سب په نره باندې خلکو ووټ ورکړ پی ټی آی د دلته نه دا کزین خپل خپل نه کچ دی د نشدلو خو بیا مونږ چې دی نو مونږ کې ووټ دل ورکړ او دای په وجود مونږ سره د داد یا خپل چې د زمون تحصیل د معیار اوچت او اوس په معیاري باندې دی نو بزینو غړې ته بزی دې د 1500 په شکل په پرېشک کې کینې نو تحصیل ته ورسېږي اوس به ته چې کوم نه نو سپیشل ګاډي به کې او یا په پښو د اسلام په کوم دیږي نو مونږ دا درخواست دی چې